لاست ویډیو کې موږ دا وکړل چې د دې فارم ډیزاین موږ جوړ کړو په بوټ سټریپ کې. اوس دا کار کوو چې دې فارم ته PHP کوډ ایډ کوو چې کله دا یوزر فارم سبمیټ کړي نو د دې فارم ویلیډیشن به کېږي چې د کومه ډیټا انټر کړي دا به صرف پاسورډ به کې کنفرم کو ټیک شو کنفرم پاسورډ چې پاسورډ د یو بل سره څه ایرر خو پکې نشته او پاسورډ کې ایرر به شو کېږي که ایرر پکې نه نو بیا به نور دی په مخ کې باندې زی ټیک شو. زه به هلته کې اول یو ویریبل والم دې له به زه نوم دا به امټي واخلم څه شو ایرر نوم ورکو په دې کې به ایرر چې څه ایرر هغه په دې کې سټور کېږي شو کېږي او بیا نیکسټ کار به زه دلته کې دا وکړم چې دا اف از سیټ سبمیټ ټیک شو. دا موږ الریډي ډسکس کړی هم دی سبمیټ نه دې له به ما نوم ورکو چې ایډ انډرسکور یوزر ټیک شو دقیق انپوټ له مطلب دا چې کله دا فارم څوک سبمیټ کړي دا الریډي موږ ډسکس کړی دی نو چې کله فارم څوک سبمیټ کړي نو زه به د دې یوزر نیم راوالم د دې فارم نه ټیک شو د دې ایمیل به راواخلم د دې پاسورډ مې راواغستو کنفرم پاسورډ مې راواغستو او اوس په دلته کې زه چیک کم چې پاسورډ او کنفرم پاسورډ چې دا پاسورډ او کنفرم پاسورډ مې راوستو اصل کې دې کې یو بل دغه پاتې شو هغه د رول ډالر انډرسکور پوسټ ټیک شو او هغه به څه شي رول یو رول به هم راواغستو ټیک ده دې له دا نیمز ما ورکړو نو هغې سره مطلب کم دغه چې دی څه رول چې دی هغه به ماته دلته کې بیا ډسپلی کېږي چې ایډمن دی او که یوزر دی ټیک شو. نو که پاسورډ او کنفرم پاسورډ یو شان نه وي نو زه به دلته کې دا ایرر ډسپلی کوم یوزر ته ایرر به صحیح پاسورډ اینډ کنفرم پاسورډ ناٹ میچ ټیک شو دا ایرر به ډسپلی کوم که دا ایلس کې به زه ولیکم اف مطلب که پاسورډ از ناٹ ایکول ټو کنفرم پاسورډ مطلب د یوزر دا دوه کم پاسورډ چې ورکړي دا یو شان نه دي په دې کې مسله ده ځکه پاسورډ خو دویم د کنفرمیشن نه پاري چې د غلطي ونه کړي او که د پاسورډ میچ کېږي نه دواړه نو ته به ایرر شو کړي که ایرر پکې نه پاسورډ د یو بل سره میچ کېږي نو بیا به دلته کې زه داسې کار وکړم چې ایکو ډالر رول زه به دلته کې دا ایکو کوم رول ایکو کوم صحیح شوه تر اوسه پورې کم کوډ چې دی دا ګورو اوس به زه داسې کار وکړم په دې ځای کې به دلته کې الرټ یوز کړم کم الرټ لپاره به داسې کار وکړم الریډي ما لاګین کوډ لیکلی و که نه نو لاګین ما کولاو کو لاګین پیج چې کوم دی او په دې پیج کې دلته کې اف ایرر دا ټول کوډ باندې دې ځای نه کاپي کو صحیح شوه او دا فایل به زه کلوز کړم او دلته کې به راشم د دې فارم په سر کې په دې فارم کې به دلته کې زه ایرر چې دی په دې رو کې به دننه زه ډسپلی کوم زه ټیک ده او دلته کې به زه دې له ورکړمه ډاټ کالم 12 دا به همیشه لپاره 12 کالمز نیسي صحیح ده دا شوه رو او دا به زه په دې اف سټیټمنټ کې دننه کم نو هم څه بده نه ده ټیک ده او که د دې دا سینټیکس زه چینج کړم هغه بل شان کم نو هم یې کولی شم اینډ اف ټیک شوه دا څنګه چې موږ ویلو دا بالکل دغه شان سیم ټو سیم داسې شو لکه څنګه چې ما هغه کرلی بریسس اول په دې کې شوي خو دا چې ما داسې ولیکو نو مطلب په ریډیبیلیټي د دې لږ اسانه ده په اسانه ریډ کېږي صحیح ده. نو اوس دا پیج ما ریفرش کو ما ته ایرر ایس هم نه شو کېږي ما فرض که یو یوزر ایډ کو پاسورډ د هغه لپاره ما یو 1 ورکو او بل مې 2 ایډ کو صحیح شوه نو دا دواړه د یو بل سره میچینګ نه کوي او رول به داسې ایډمن سلیکټ کړم ایډ یوزر ټیک ده نو ایډ یوزر ته دلته کې دا کار ونه کو چې ولې ونه کو که زه وګورم نو ویلیو سوري دې له ما سوري ما غلطي کړې ایډ یوزر ویلیو نه ده دا نیم دی ټیک شوه نیم دې له دا ورکول پکار ما غلطي کړې صحیح شو دلته دا چې زه ریفرش کړم نو اوس به زه دا دوباره سبمیټ کړم ټیک ده یو د مې پاسورډ 1 2 ورکو بل مې 3 4 ورکو دا یو بل سره میچینګ نه کوي زه ایډ یوزر باندې کلیک کړم نو دلته کې یو بل undefined index role دې رول له ما دلته څه دلته کې هم ما آی تھنک دې له نیم نه دی ورکړی نو هغه ایرر هم ماته شو کړی ټیک ده نیم از ایکول ټو رول دا ورته هم ایډ شو دا مې د دغه په منځ کې سوري د کلاس په منځ کې مې ورسره دلته ولیکو نو دلته به زه ایډ کړم چې نیم از ایکول ټو رول صحیح شو نو هغه مسله به اوس د دې نه ختمه شي او پاسورډ اینډ کنفرم پاسورډ ناٹ میچ صحیح شو هغه ایرر ماته وخو او بل
دلته کې که PHP فایل زه کولاو کوم login ډاټ PHP نو په دې کې یو بوټ سټریپ هغه کلاس چې کوم و هغه ما میس کړی و بیا ورته وروسته ما اډ کړو هغه دا و په سلیش اسټس سلیش وینډر صحیح شوه دا کلاس چې کوم و ساري دا نه و دا خو فونټ آسم آیکانز دي دلته کې د بوټ سټریپ هغه یو کوډ و هغه ما میس کړی و د هغې د لاسه بیا هغه کراس بټن چې هغه نه شو کېده ټیک ده نو هغه سټایلز چې دي هغه به زه دې ته راولم دا دی ټیک ده دا به زه دې ځای نه کاپي کړم آی تھنک چې دا ما په هغه هیډر فایل کې هم نه دی انکلوډ کړی ما صرف په دې یو فایل کې انکلوډ کړی دا به زه دلته کې ولیکم ټیک ده نو دلته کې دا کوډ راغی او دې له به دا زه کې په اوله کې ولیکم دې سره سلیش ټیک ده چې دا زه اوس ریفرش کړم دا دلته کې هغه کراس بټن چې دا هغه شو کېږي که دا زه اوس یو پیر دوباره ټیسټ کړم برابر دی پاسورډ که به کې زه غلط ورکړم ټیک ده نو او ایډ یوزر کلیک کړم نو دلته کې ما ته پاسورډ اینډ کنفرم پاسورډ ناٹ میچ ایرر ښایي ټیک ده او چې کله زه دا یوزر ډیټا ورکړم او پاسورډ او کنفرم پاسورډ زه صحیح ورکړم او سلیکټ یوزر رول او زه یوزر رول سلیکټ نه کړم او دا ما ایډ کو ټیک شو نو ما ته په دې کې دلته کې دا میسیج ښایي سلیکټ یوزر رول ایډمین او اپریټر چې دی هغه به کې نه راځي ټیک ده نو زه به اوس داسې کار وکړم یو بل چیک په هم په دې کې دلته کې ولیکم دا اضافي فایلز به زه کلوز کړم یو اف سټیټمنټ کې ما دا وکړو چې دا مې چیک کو چې کله پاسورډ او کنفرم پاسورډ ناٹ میچډ پاسورډ او کنفرم پاسورډ یو شان دي که نه بل ایلس اف بل سټیټمنټ په هم زه دلته کې چیک کړم ډالر رول از ناٹ ایکول ټو ایډمین چې رول کې ایډمین نه اور ډالر رول از ناٹ ایکول ټو اپریټر OPERATOR دا دوه رولز دي ټیک ده زما سره یا به ایډمین یا به اپریټر که دا دواړه نه ټیک شوه دلته کې به زه څه چل وکړم ایرر کې به زه یو بل ایرر میسیج به زه دلته کې شو کړم هغه وایي پلیز سلیکټ ویلډ یوزر رول ټیک شوه او که دا هر څه برابر وي نو ایلس زه به دلته کې وایم چې ایډ ډیټا ټو ډیټابیس ټیک شوه اوس که زه دا پیج ریفریش کم او یو یوزر ډیټا انټر کم پاسورډ به زه صحیح ورکم اوس په پکې رول خالی پرېږدم نو ایډ یوزر ټیک شوه ما ته اوس دلته کې ایرر وښو پلیز سلیکټ ویلډ یوزر رول به سلیکټ کول پکاري نو هله به دی انټري کوي که نه دی به انټري نه کوي نو دغه چیک وشو په ترډ سټپ کې موږ دلته کې ډیټابیس ډیټا چې دا هغه انټر کوو نو دا پسې په نیکسټ ویډیو کې وکړو